تاسو دلته میش راغلی بالکل او دکم دې تاسو مازر ثوابه مجید حاجی ها تاسو خو په درته دا ډېر غټ ګراوند او ډېر مزیدار غټ ګراوند بالکل ایوان ګراوند ثوابه څنګه را ثوابه خلک بالکل ایوان او دا خپل ها تاسو چې بډاګیله چیلنج ورکړل را کنه او ډېر دیر نراغل دلته ثوابه تا نو سم خیال لچې دنه متا سو غټ او کړه بس یاره بډاګه خدای چې اوټ نور کی نور خو خطا کړلې پوش میچ کې مونږه تل را کتلې ویډیو غانو کې او بد دا بډاګه و توخه د سره میچ ته او امپایر څنګه چلې امپایر بډاګي خپل لا واستره ما خپل لا واستره هغه خو اوټ نو ورکین دا اوټ او بشي مونږ یو بل امپایر را واستره ډیر هغه بیا ولا بند نو بس مرګری خوشاله کنه هغه شاته بس سره سٹارټ دا مساړی مساړی نه دا بلر کو دا د کمرې ممرې جوړ کو برابر او نور خو سیستم ما جوړو سترګر دی وخت چاته بس سترګې مې کیمرامن تری بند